ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه پرته زیباک ولسوالي چې د تیرې ادارې پر مهال د قاچاقو لپاره تر ټولو ستره لاره وه او پاکستان هیواد ته بېلابېل ډوله توکي قاچاق کېدل چې اوس مهال د پوره امنیت په راتګ سره دغه چاره په ټپه درېدلې ده. د همدې ولسوالۍ د سرحدي برخې مسؤلین وایي هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې له دې لارې قاچاق وکړي. د هغوی په خبره یاده لاره د پوره امنیت له امله د قاچاق وړ نه ده. قرار رفتگیز به شوی سالم که آخرین نقاط مرز است که ما در اینجا 24 ساعت قرار داریم. دیگه خیمه دیگه پرسنل هم اگر خطون مشاهده الحمدلله از نگاه قاچاق رفت آمدی مردم ملکی به این را ساپنده است. هیچ ما در طولی که در وقتی که در اینجا هستیم هیچ قاچاقبری هیچ مردمی تمالی ما ندیدیم و اجازه هم برشان نیست. در 100% ما جدی هستیم. د بدخشان د زیباک ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د تیرې ادارې پر مهال به له دې لارې چرس، تاریاک او نور نشهیي توکي پاکستان هیواد ته انتقالیدل چې اوس مهال یاده لاره د نشهیي توکو د قاچاقو پر مخ بنده ده. بله، در دوران جمهوریت قاچاق بود، قاچاق چرس، تریاک از طریق مرزها رد میشه به پاکستان و فعلا اصلا وجود ندارد که به اندازی شده کاهش یافته که مردم همین سرحدی سنگلج تریاک استفاده میکنن که حالی اصلا وجود نداره و استفاده نمیکنن. مواد مخدر گم است، دیگه راه قاچاق بند است. قریه ما سنگلج 4 سال میشه که بس کرده گذاشتن، دیگه کسی استفاده هم نمیکنه. د بدخشان په جنوب ختیځ کې زیباک ولسوالي د چترال سیمې ته څیرمه پر فرضي کرښه پرته ده. د سیمې غرنۍ جغرافیه او پیچلې لارې بیا هغه څه دي چې تیر کې هر ډول قاچاقو ته لاره برابره کړې وه، خو اوس هلته د اسلامي امارت ځای پر ځای شویو ځواکونو ټولو پخوانیو سرغړونو ته پای ورکړی دی.